ملګري ته زه یو شعر وایم او له هغې نه بعد به زه له مشرانو یو خبره به ما ته ګرانې دا زما د ژوند بیخي اولنی ځل دی چې زه د داسې تکړه ملګرو په منځ کې شعر وایم خپل دا ما ته ګرانه ده لږه خو دغه ملګري ته یو شعر ډالۍ کوم چې نهر یمه بې کوره یم لغړ یم قاضي صاحب نهر یمه بې کوره یم لغړ یم قاضي صاحب او ژوندی ښکارم دنیا ته خو زه مړ یم قاضي صاحب زه به غزل تاسې سره شریک کړم منیر وتلې غشې به په بیرته خپل کمان ته راشي وتلې غشې به په بیرته خپل کمان ته راشي کیدلی نشي چې هغه زما ګمان ته راشي وتلې غشې به په بیرته خپل کمان ته راشي او کیدلی نشي چې هغه زما ګمان ته راشي او که د چا مینه رورولي انسانیت پکار وي نو هغه کس دې بې پیسو زما دکان ته راشي مننه جی که د چا مینه ورورولي انسانیت پکار وي نو هغه کس دې بې پیسو زما دکان ته راشي او زمون کاروان د رڼاګانو پلوي قافله زمون کاروان د رڼاګانو پلوي قافله یو وخت به راشي هر سړی به دې کاروان ته راشي یو وخت به راشي هر سړی به دې کاروان ته راشي او څه به قسمت زمون خراب وي څه دنیا خرابه څه به قسمت زمون خراب وي څه دنیا خرابه له زرو جنګ راځي راځي کور د افغان ته راشي څه به قسمت زمون خراب وي څه دنیا خرابه او له زرو جنګ راځي راځي کور د افغان ته راشي او له ځانه ورک یمه مودې وشوې خو سوال دا دی له ځانه ورک یمه مودې وشوې خو سوال دا دی سړی د قام په برخه واخلي او که ځان ته راشي او شعر دی چې د کور جرګې به سړی څنګه تر د کوره ساتي د کور جرګې به سړی څنګه تر د کوره ساتي د کور جرګه چې ډمامه شي او دالان ته راشي د کور جرګې به سړی څنګه تر د کوره ساتي د کور جرګه چې ډمامه شي او دالان ته راشي او کماله هغه وخت د شرک علامتونه وینم کماله هغه وخت د شرک علامتونه وینم کماله یاره چې غریب د کلی خان ته راشي زه به کوشش کوم که تاسو ما ته اجازت راکوئ نو زما د خوښې یو غزل دی خپل دغه به زه غواړم چې زه یې هم شریک کړم هغه وایم اوس دلته کې که یو منټ مې هم تېرېږي زه به بخښنه غواړم ځکه چې نېټ ښکلی کار نه کوي او دا شی په دې کې دی ها په اجازه سره جی مطلب ده جی لکه سورې د وجود په هنر ګرځي لکه سورې د وجود په هنر ګرځي یو سړی په نیمه شپه کې په لمر ګرځي لکه سورې د وجود په هنر ګرځي او یو سړی په نیمه شپه کې په لمر ګرځي او انګازو د محبت لیونې کړی لیونې د خپل وجود بهر ګرځي انګازو د محبت لیونې کړی لیونې د خپل وجود بهر ګرځي او چې د خولې لاړه د بت په خوله کې ورکړي بت کده واړه د عشق په اثر ګرځي
او کرامات د بختورې شپې کداوي، کرامات د بختورې شپې کداوي، ما خپل ځان بیګا لیدلې په سر ګرځي. او شعر دی چې د خپل وړي بچي ویر پسې جړیږي، د خپل وړي بچي ویر پسې جړیږي، یو مارغه لګیا تړلې وزر ګرځي. او دا چې شل دی او حرکت کولی نشي، دا چې شل دی او حرکت کولی نشي، دا سړی په کائناتو مگر ګرځي. او چې د چا د لاسه خان په خېټه موړ دی، چې د چا د لاسه خان په خېټه موړ دی، د هغو خلکو بچوړي نه هر ګرځي. چې د چا د لاسه خان په خېټه موړ دی، د هغو خلکو بچوړي نه هر ګرځي. او اخیری شعر دی چې زوال شته هر کمال لره کماله، چې زوال شته هر کمال لره کماله، نو بیا ولې څوک د پنجو په سر ګرځي.